عزتمنو د خریم شاه د قطر شہزادہ سره واده کوون کې تیار دی او کله ټول ټول تفصیلات عزتمنو تاسو ته پدې ویډیو کې کوم زمونږ د ویډیو د سره تر اخره پورې وګورئ چې تاسو ته پوره معلومات درورسیږي. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته د یادګینو وکم تاسو کو چارې زمونږ په دې سوپر کلک چینل کې نوي وي چینل هم نوي سبسکرایب کړم مهربانو کې تاسو زمونږ د سوپر کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ خو کې وساده ټلې نشان وخت چې ښایي یو نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درورسیږي. عزتمن ته پاکستان مشهور ټیک ټاکر خریم شاه چې د هر چا سره ټیک ټاک سازی کړی دی او په دغه معنی ډېر زیاته سخته مشهور ده چې هر سړی سره ډېرې نېغې خبرې هم کوي او څه شرم پکې نشته دی. عزتمن چې اوس په سوشل میډیا باندې دا خبر روانو چې د خریم شاه واده د قطر شہزادہ سره کیږي. عزتمن چې دا ټول نړۍ ته د دې خبرې پته ده چې خریم شاه سره د ښایي یو سړی شوق کیږي چې تصویرانو سره وباسي. دغه شانتي یو د دغه شانتي یو د قطر شہزادہ مو سره تصویران ایستې دي او په سوشل میډیا باندې هغه تصویران شیر شوي دي چې ډېرو خلکو ورپسې بیا هم دغه شانتي ویډیوګانې سازی کړي دي چې د خریم شاه واده د قطر شہزادہ سره شوی دی. عزتمنه چې موږ معلومات وکړو او تر ټولو د هر څه نه چې خبر شولو نو بیا موږ ویلی چې راشه خپل مینهوالو سره دا خبره دروغ ده. د خریم شاه د قطر شہزادہ سره نه واده شوی دی او نه به او نه کیږي. عزتمنه چې دغه تصویرانو کې تاسو لیدلی شئ دا وسایل د خپل د مشورې دپاره وسایل تصویران ایستې دي او خریم شاه ټولې نړۍ ته پته ده چې خال سړي سره تصویران وباسي. مینهوالو زمونږ د سره د نن ورځې خبر تر دې ځې پورې د نوي معلومات دپاره د سره زمونږ د سوپر کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ خو کې وسایل د ټلې نشان وښایي. ښایي یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درورسیږي.